الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور قال النبي صلى الله عليه وسلم يوشك أن يأتي على الناس زمان لا يبقى من القرآن إلا رسمه ولا يبقى من الإسلام إلا اسمه ومساجدهم عاملة وهي خراب من الهدى علماؤهم شر من تحت أديم السماء ومن عندهم تخرج الفتنة وفيهم تعود أو كما قال عليه الصلاة والسلام محترم الدين وحكمه دا إنسان الله تعالى أشرف المخلوقات پیدا کړي په ټول مخلوق کې الله تعالی دې یو شرافت ورکړي او ورولي ورکړي د انسان د ابتدا تاریخ قرآن په خپل بیان کړي انسان کومه روان شوی دی وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة موزاننا في جنة سمو في جنة زاننا منسو لا بكرنا لا تلقي لا أمر إلى معنا لا بلعية لا وين إلى دون القيمة إلى درس إلى سنة الجاهدية زاننا ونبي منسو الله تعالی داود علیہ السلام کوئی داود ذات مو پیجن و ما مو پیجن تو سو گیا و سو اللہ تعالی جنہیں پیدا کو طول ملائکی خبر کو جو مخلوق پیدا کو اب خلیفی زمان زمکی نظام رتاوت دیم والروح چکل پیدا سویته ونفخت فيه من روح فقعوا له ساجدين کله جوړ کوم تیاری کوم تصور باندې سجود کوي سجده ورته اوس ملائکه سره معزز سره پاک مخلوق دي جس دستر گرد برابر اللہ تعالیٰ نا فرمانی نکی اوہی دوی دتا و سجدہ کرے لیکن دا انسان بیادونا بدبخت شی دنا پاک مخلوق دتا سجدہ کروا دې د ځان نه لاندې ذلیل مخلوق ته سجدې شو څوک کاڼو ته سجدې کوي څوک بوتانو ته کوي څوک نور ته کوي څوک سپوږمۍ ته کوي څوک ستورو ته کوي
सोख कबूल न तकलीफ هذا طول إسلام قبل الشيء نور الشيء دوستا خادمان الله ستاره خدمت دبر پیدا کړی هر څومره چې انسان الله تعالی یو ډېر معزز او اشرف مخلوق پیدا کړی او دې سره دې نه پیدا کړی چې په دنیا کې معشوقي بیا ورګشي بیا واده وکړي بیا وسپینګي شي بیا بوډا شي بیا مړ شي بیا وفات شي د دې نه پیدا کړی چې دیو په دنیا کې زما جان نشي